السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مشهور حديث ده جبريل عليه السلام، وده حديث مشهور ده بحديث جبريل باني صحيح بخاري كم ده وصحيح مسلم كم راغله ونور كتابونه كمشتي جبريل عليه السلام برسول صلى الله عليه وسلم يسو تبوسونه ديوكو يو تبوسي تذكر واخبرني عن الإيمان. إيمان ستوي رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. نيوركن بكتدا بينكو واليوم الآخر ولقائه فاخرت بني إيمان الله سرب ملاقات بني إيمان. دد إيمان باركانو کی پینزم رکن دے وزمگا عقیدہ دا زمگا عقیدہ دا او دم پوخ یقین و ایمان دے چی مگ بد رب العالمین سر ملاویگو ناغس رب زمگ ملاقات کی نچی کل دا خبر مگ تا معلوم شو دا زمگ دا ایمان یو عیسی شوا نبي أبو مؤمن كده صفات بروتي جي حب لقاء الله والشوق إليه يا والشوق إليه الله سر ملاقات كول ددي محبت بزركي أو ددي شوق ساتل الله سر ملاويدو شوق كول زين جدا موزوبة دا دبو دا احترام سره بما دا موضوع بيو ناشناو دا موضوع اللہ سره دا ملاوی دو شوق کول دا چا پس لکی رغیلی جزا دا اللہ سره ملاو شوی اللہ سره خوچی ملاوی که بیو مرکی اللہ سره ملاوی دو مطلب سره مرکی گا دنیا با پریدی بچی با پریدی مال با پریدی خز با پریدی دا مزید چرچی دا عرص با پریدی او دویم دا چی پا دنیا کی بسو کی دا خیرت تا پارا نو بیا با دی پزل کی دا شوق راجی جا رب سر ملاو شو اس دنیا دار سڑے او گنانگار سڑے اگر بس سار مانو کی جد اخبر رب سر ملاو شو دنیا دار خوی پا دی نکیز گیا تا پتا چی مرک بگی راجی چی مرک بگی راجی نو زمانگ ندا خواہ خوالیات باللہ دیکھ چی بچی پر خواہ دا گران خبر دا رازمکی بپا تکی لامال بپا تکی مزدوری دا کل دنیا دا غب نظر کی او گنانگار سڑے غریب دا سوچ کئی چی زکر مرشم اللہ را لعذاب را کی خو مؤمن پس لکی او شوق پروتی رب العالمین سر دا ملاوی دو دا مشہور خبر دا اذا احب الانسان احدا احب لقاءه کل چی او انسان دا چا سر مینہ کئی دا غصر دا ملاوی دو شوق پزلکی ساتھی دا تجربی خبر دا من چی دا کم علم تقریر وورو یا دا غی کتاب متعلق کو او غجوان دی نبی حتی الوسط کوشش کو چی دا علم سر ملاقاتو کو دکی زمان سر محبتی گنا نبی هم پزلکی شوقی چی دا سر بکل ملاویو او سر وی اللہ دے ہوا سرمی سیلی سرمی والو وزر دغا نیک انسان سرمی لاؤشم او دمان دے دمانو شوق ساتی دمان دے دمانو سرمی لاؤی دو شوق ساتی او پیلمونو والا دے پیلمونو سرمی لاؤی دو شوق ساتی او دیسی بیا پا دے مانی جو قیاس کوا نچکل اسرے پا خبال رب بانی مئینی دے پا دا خبال رب سرمی لاؤی دو شوق بزرکی ساتی
او دا مؤمن چې دی نه د الله نه د لریوالی دا دې په زړه باندې نشي تېرولی چې لږ معمولي د رب العالمین نه لري کېږي نو دا زړه د شوق نه ډکېږي او یو منډه وي د الله طرف ته. په دې باندې یو دلیل دغه حدیث هم دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قسمه کسان دي چې دا به د الله د عرش په سوري کې ولاړي قیامت به ورځ. یو پکې دی ورجل قلبه معلق بالمساجد، یو هغه سړی چې زړه یې په دې جوماتونو پورې تړلی شوی، دا زړه د هغه په حقیقت کې په رب العالمین پورې تړلی شوی. د جومات ته هغه ولې راځي؟ دیس کې هغه وایي زما د رب سره رابطه ده، شوق یې دی په زړه کې. امام له مؤذن له الله اکبر نه ویلی دی رامنډې وایي، شوق یې په زړه کې کوي چې زه خو اوس د خپل رب سره داسې نه شم میلاوېدی چې هغه وینم. دا خو په دنیا کې مستحیل خبره ده، پیغمبرانو نه ده کړې، موږ به یې څه وکړو؟ خو دې خو کولی شم کنه چې د هغه سره رابطه کې ودرېږم. دا د هغه شوق یوه نمونه ده. په دې باندې ډېر مثالونه ډېرې نمونې دي، خو دغه یو نمونه سره یاده ساتي، ورجل قلبه معلق بالمساجد، او هغه سړی چې زړه تړلی شوی په جوماتونو پورې، په اصل کې د ده په زړه کې یو شوق وي د رب العالمین سره د میلاوېدو. زموږ د بیان موضوع نن دقه ده، رب العالمین سره د میلاوېدو شوق په زړه کې ساتل. دا ډېره عجیبه موضوع ده او ډېره درنه موضوع ده. الله سبحانه وتعالی دې مال التوفیق راکړي چې زه حق بیان کړم. الله سبحانه وتعالی دې بیا موږ ټول توفیق راکړي چې موږ په دې باندې عمل وکړو. حدیث کې راځي صاحب ابن مالک حدیث ته وكنا جلوسا في المسجد وبجمات كي اوپير ناسو، فدخل عمار بن ياسر. عمار بن ياسر دي جمات تدن راغي منزي وكو خدا منزي دير لنو كو نبيا روانشو چاو توازكو يا أبا اليقظان خففت الصلاة. ابو یقظان وی مونځ دینن ډېر لڼ وکړو. هغه ورته وویل تاسو ته لنډ ښکاره شو، وی یو مو خو لڼ ولیدو. وی په دې کې ما داسې دوا کړې ده چې قد سمعته من النبي صلی الله علیه وسلم. دې مونځ کې ما یو داسې دوا استعمال کړې ده. بیا روان شو جمعه ته ووتو، دا صاحب په هغه پسې لاړ او د هغه نه یې تپوس وکړو چې دا کومه دوا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته ښوولې وه او تا ته یې اورېدلې. اوږده دوا ده خو دا دوا بعض کلمات دادي، واسألك لذة النظر الى وجهك، او یا الله زه تا ته سوال کوم چې ما ته د خپل مخ مبارک دیدن نصیب کا، واسألك الشوق الى لقائك، او یا الله زما په زړه کې یو شوق پیدا کړه ستا سره د ملاقات، فی غیر ضراء مضره. دیز کې فائدہ ده نه پرته ده غدا چې د مرګ ارمان کول د دنیوي مصیبت د لاسه ده حرام دي. د خلک چې ګورنن سبا د مرګ ارمان کوي نه غیر دي د لاسه نه کوي چې الله سره زمي لوي دوه شوخي څه د لاسه کوي؟ د دنیوي مصیبت د لاسه کوي، د قرضو د لاسه کوي، د بچو د لاسه کوي، د تکالیف او د مسلو د لاسه کوي، او دا حرام دي. او چې سړی په ځان باندې یریږي د فتنې نه چې زما د ایمان خراب نشي، یو سړی شوق یې په زړه کې رب العالمین سره ملاوېدو، نو دی د مرګ ځکه چې ته د الله سره ملاوېدو شوق ساتي نه پای کې یو اولنی پوړی سره د الله سره چې ملاوېږي مرګ په دې پوړی باندې به خیږي کنه؟ مرګ خوب کې لازم راځي. د حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله امام نسائی راوړی ډېر عجیبه حدیث ده. ګوره اوږد حدیث ته خو ما پکې دو جملې تاسو ته بیان کړې او دغه زموږ مقصد دی او دا بیان به موږ په دې باندې کوو. یا الله زه تا نه دا سوال کوم او تا ته دا سوال کوم چې ما ته خپل دیدن نصیب کا، او یا الله تا ته زه دا سوال کوم چې زما د زړه د دې شوق نه ډک کا، د سره شوق نه ستا سره د ملاوېدو د شوق نه. دوه خبرې د الله سبحانه وتعالی دیدن د په آخرت کې کېږي، دا په دنیا کې نشي کېدی، او د هغه سره د ملاوېدو شوق دا به کوم ځای کېدی شي؟ دا په دنیا کې کېدی شي، نو په آخرت کې خو به سره یا ملاو شي او یا به ملاو نشي، والعياذ بالله.
ملاونی شمت جهنم دی جکم سره دا دړي عظیم دوا د سره یاد ساتي او بخپل دواګانو کې د دوا کوي په سجده کې په تهجدو کې په خاص اوقاتو کې د دوا کوي. رسول صلی الله علیه وسلم په زړه کې عجیب شوق د خپل رب سره د ملاویدو په ډیر مثالونه په سیرت کې ملاوي. زبرت یو مثال دعا یا درې پیش کوم. یو مثال داري چې کله به باران وشو او باران به راوورید نو رسول صلی الله علیه وسلم به د خپل بدن نه کپڑے لري کړه یا به د خپل سر نه پټکی لري کو لیصیبه المطر چې د باران پی ولګي فیسأل عن هذا تفوز دیش یا رسول تدولک وانه حدیث عهد بربه الا الذي اخوان راغله یعنی چې ما سره ولګي دا بس دلیل دی چې باران د رسول سم دیسی وزی یو بدن و تخکار کی دا بس دلیل دی چې د الله سبحانه و تعالی سره د ملاویدو شوق دی د رسول سم پزړه کې دومره شوق دی چې هغه باران سره مینه محبت کې کوم چې د بری نره روان دی د شوق وي د خپل رب سره د ملاویدو. دوی مثال په والد رسول صلی الله علیه وسلم د سیرتنه د رسول صلی الله علیه وسلم په اخیری ژوند کې دا شوق ډیر شو او موږ دا خبره بار بار کوو په بیانونو کې چې کله دا سونو یا د اوخانو مقابلې د منډې نو خیر اس هغه چې په اخره کې خزور ورکی او دا قمقل اس هغه چې په اوله کې دي منډه وي دي ټول نو وځي بس شي بیر ټول نه اخره کې د قبات کی همیشه په مقابله کې وګوري دا کوم چې اولنې وځي دی اولنې پاتې کی شاته پاتې کی رقم چې او خیر اسی دی ورور روان ته به دی بیلی په اخر کې اوسن زور ورکی. مؤمن جون چې څومره زیاتیږي نیک عمل به ډیریږي کمیږي نه ګوره ځکه چې هغه پټی ته رسیدو ورې کوم پټه باندې چې په سل کې چې یادي ګټلې ده یادي بیللې ده نو دغه پټی لچې سړی رسی نه دی به زور ډیر ورکی کمیږي وا زور به ډیر ورکی. زمون خو دا طریقه ده چې څومره عمر ډیریږي چې زمونږ هغه زور سره اکمی تاجود مخی کول وس من گیرش یوسی نکی مخی به دواگان دیری کولی وس بچی دی واده او کو خزی دا وسی نکی مخی به اوگد اوگد منز که وس نکی مخی به جهاد لطو وس دا بچو دل ایسه نزی مخی به صدقی دیر کو وس نور که مخی به جماعت که دیر وخناس وس نکی اینی ولی یادو بالله خودیسی گره ما چه تاوه نلی لیچو مخی مزدوری کولا وسی وسی نکی بلکه سپینګیری ملا به ټیټه شوي او قسم خوړلې چې زه به د دې ملک نه لاړ نه شم خپل ملک ته زامن به هم په دې ملک کې بچي به هم یې ښه پیسې به وسره هر څه وسره نه ځي ولې ځکه چې هغه ووي ګټې هغه سړی او ګټه د هغه سړي په نصیب کې ده چې پیسې وسره ډېرې او موږ هم وایو دغه شان خو فرق دی زمونږ په خبره کې هغه په خبره کې موږ وایو ګټې هغه سړی او ګټه د هغه سړي په نصیب کې ده چې هغه آخرت وګټي هغه عبادتونه ډېر شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري جون کې دا شوق خډیر شو. ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم جلس علی المنبر رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر په منبر باندې کېناس جون په آخرنی ورځو کې فقال نو دا خبره وکړه ان عبدا خيره الله عز وجل بين ان يؤتيه من زهره الدنيا ما شاء وبين ما عنده ويو سره دی الله ول دو اختیار ورکړي اولنه اختیار داري ان يؤتيه من زهره الدنيا ما شاء په دنیا کې چې سنه متونه دي دا به ټول ملوي چې څه غواړي به ته ملوي دا اولنه اختیار دي. دویم وبين ما عنده او دویم اختیار داري چې الله سره چې سدي غيله بزي دنیا به ته ملوي کومل چې دا اختیار راکو دنیا کې چې سدي او سدي زړه غوړې به ته ملوي دا مولي خبره او یا آخرت الله سره ملاقات کی کوم ته چاو خو دغه وایي چې بچیم ډیر وې او خزي ډیر وې کور او کولما رسول الله سموي فختار ما عنده نو دې سړي سي چلو کو هغه دوی م اختیار غوړه کو هغه سره د الله سره ملاقات. فبكى ابو بکر رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه ناسو بس بجڑا شو
او دا خبره وکړه فديناك بآبائنا وأمهاتنا يا رسول الله زمو بلاري بوتا قرباني فعجبنا له يوم بتعجبك بريوت وقال الناس وخلقوا دا خبر بدي جمعات كي يوبس الشروك لهم انظروا إلى هذا الشيخ دي بولاته وقر يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا وبين ما عنده وهو يقول فديناك بآبائنا وأمهاتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرك ديبك خبرك وإذا ما مور بلاري بتاع قرباني هذه خبر خودك سيستعلق نشتي رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرك أبو سعيد الخدري دانوي بمنتبع معلومة شو فكان النبي صلى الله عليه وسلم هو المخير رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرك ولا غير أخبر زانك ولا وكان أبو بكر هو أعلمنا به أبو بكر صديق برسول الله صلى الله عليه وسلم خبوه دوا غدا بطولي جي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ګور رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل نفس سره د ملاوي دوه شوق سمه ډیر دی چې دنیا او په دنیا کې چې څه دی او څه غواړي باغی باندې ترجیح ورکړه د خپل رب سره ملاقات کول لا چې د خپل رب سره ملاقات وکړه هغه سره ملاوي شو رب العالمین سره ملاوي دي دا ګور معمولی خبره نه ده دا څه وړه خبره ښکاري کزه ته ټیم درکو او تاریخ دل درکو چې پلاني ورځ بوتره وزیر اعظم سره ملاوي زم چې دا غوړی پورې ته خوب نشي کوله ته خوشالین ته خوب ندرېږي او تبه قسمه قسم کارونه کې کله به کپړې نوی جوړې کله به ځان له خوشبویانې علي او ګاډې به ځان له برابرې دا اول نه خپل ټیم برابرې ټول خلکو ته به ووایي چې ګوره زه روان یم دیو انسان سره او چې سړی رب العالمین سره ملاقات کول روان یې داسې معمولي خبره رب العالمین اسمانونو د زمکه د بچا سره ملاقات کول رب العالمین زمنګ د خالق سره ملاقات کول رب العالمین د اغه ذات سره ملاقات کول چې د اغه ذات بندګۍ موږ د جمعه تر وستیو موږ د بیان ته کینولو اغه ذات چې اوس موږ یې نه الله اکبر اوس په دې ټیم کې هغه موږ اوس موږ یې نه زمنګ اوري چې د بندګان زما د ملاقات خبره کوي الله اکبر وس په دې ټیم د دې رب سره دا کوم چې زموږ د خبرې اوري او مونږ یې نه د سره ملاقات کول زم چې زه تاسو ته د دې مبارکي نشم ویل مثلا الفاظ نشتی چې زه باغی باندې تعبیر وکم چې د رب العالمین سره ملاقات کول څه ته وایي یو مثال به بل والد رسول زم د ژوند او زموږ مور پلار دې باغی باندې قرباني یورز د عائشه رضی الله عنها سره د غیب دی غیږي کې سری خو ده او د رسول صلی الله علیه وسلم اخیرنه و د دنیا نه تو بس دی زن کدن کیو او زن کدن د سخت به خډی ریدا نو عائشه رضی الله عنها وی چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه څنګه سری خو ده او سخت به ډیر ریدا او دا خبره به کوله لا اله الا الله ان للموت لسکرات یقینا د مرګ د سخت او ډیر زیات دی ها دا بدر ټیم کې جبرئیل علیه السلام راغی وی جبرئیل علیه السلام راغی فخیره بین الدنیا وبین لقاء الله جبرئیل علیه السلام ته وی کدی دنیا کې پاتې کېدل غواړي الله بدل خزانی هم درکې او په دنیا کې وای اکنه وزي رب العالمين بس يوزي فرأيته ما هو الرسول صلى الله عليه وسلم رفع إصبعه أخبره قوته وشتك رب رئيس ثم قال بل الرفيق الأعلى بل الرفيق الأعلى لأنه برزم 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 برزي كم نيكان خلق دي داغو خوالزم رب العالمين خوالزم عشان نبي ما تبطه ولكي دا وما تبطه واجي چرتم دي دنيا نغوركي اخوان که وسره سوق ناس ده رسول صلی الله علیه وسلم ته په دې ټوله انسانانو کې په دغه وخت کې په ټوله انسانانو کې به خاص کر په زنانو کې محبوب الزنانا هغه عائشه رضی الله عنها ده په دې ټینګ کې رسول څنګه سوچ کړی و کنه چې دا بران پاتې کی دا سوچ به کړی چې نوري بیبیان نه پاتې کی یا ته بیبیان نوري دی او دا نه
تاسو چې هغه ونه کوځي چې شوق او بزړه کې رب العالمین سره ملاوي دو عشر نه وی چې رسول سم دغه خبره د رسول سم اخرنی وو د ګوتې رولې ده دا ګوتې رولې دو سره د رسول صلی الله علیه وسلم هغه لاس کار پرې خو چې ټول عمر هغه د الله په لار کې په جنگونو کې په جهاد کې په دعوت کې د خلکو سره په مرسته کې استعمال شو هغه بدن نور یخ شو چې ټول عمر ستړی شي او آرام شي ویلی مخبل لور تفات مرضی الله عنها اغه جی بلا سخت ولید و وا کرب ابتا ما پلار به خورن ډیره سخت رسول زم بلا سکی خو وی لیس علی ابیکی کرب بعد اليوم لنن بعد مستوف لر بني سخت نی پارام بشی دمه بشی او دمه شو رسول صلی الله علیه وسلم اغه زړه کار پرې خو چې اغه د انسانیتنا او د اخلاقنا او د چتو صفاتنا ډک زړو اغه کار پرې خو لار ده خپل رب سره ملاوشو دیتو وی شوق پزرکی ساتل در رب العالمین سره ده ملاوی دو دیرو چت خلق بی جنگو پزرکی بدا شوق بزر داوی سره دا خبره کو او دا بڑی لک خلقی زکی چی منگ چی گناه کو منگ پزرکی دا نرازی چی رب العالمین منگ تا گوری من جل الله سبحانه وتعالى فرماني كو من لا حياة وشرم نرازي نمون بس لك الشوق سراجي من دخل رب سر ميلاوش ترى غسر بكم مستر جو ميلاوي تبا كم الجبل غسر خبري كي بكم بدن تاغته ودريكي بدي بدن جل الله قدر نكي بدي استر جو جتول عمر بحرام تقولي بدي جبا جميشة بحرام كي استمالي بدي من رب العالمين سر ودريدو أرمان كي ځکه زه وایم چې ډېر لږ خلک به چې دغو په زړه کې به دا شوق یې او الله دې موږ په دغه لږو خلکو کې شمار کړي او یو دلیل په هغې باندې دا دی چې کوم سړي خپل رب سره د ملاوېدو شوق یې چې کله دا موضوع اوري نو په ادب او په احترام او ویښ به ناسي سټ باړې راړې نه او ډډې به نه لګوي ځکه چې خبره د چا روانه ده د الله سبحانه وتعالی باس چې کېږي نو بیا څوک ډډې نه لګوي دا خبره زده کوي دا دب دی دا احترام دی دا رب العالمین باس دی چې دا خبره کیږي نه په دب په احترام نیغ بالکل نیغ بکینی او د کیږي بنه نسبې دا ویلې شم چې ان شاء الله د دې کسانو په ځل کې یو شوق د خپل رب سره د ملاوي د ځکه خو دې په ادب کې وته نهشتي ایو سره پروتي به غمه ډډی لګولي او کله سټ یو طرف تاړ او کله بل ته ود پروتي موږ به څه وایو چې د بزرګي شوق شتي الله سبحانه وتعالى دې په موږ کې ادب پیدا کړي د پیغمبرانو ټولو دغه طریقه و چې هغه به د شوق ساتو په زړه کې د خپل رب نه به دا سوال کوو یا الله وي موږ د خپل ځان سره میلاو که موږ د ملاقات را نصیب که د داود علیه السلام په باره کې راځي په بعض سیرتونو کې چې هغه ته الله ویلو یا داود ای داودا او دا خبره ګوره یاده کوي ځان سره ابلغ اهل ارضي زما په دې ځمکې چې څوک اوسېږي دوی ته یو خبره وکړه انی حبیب لمن احبنی چې څوک ما سره مینه کوي ګوره زه ورسره مینه کوم دا د رب العالمین د طرف نه ته په دې ځمکې اوسېږي که نه اوسېږي ته به کښېنې وجلیس لمن جالسنی او څوک چې ما سره کینی زه ورسره کینم څوک د رب العالمین سره کیناستی شي رب العالمین سره کیناستو مطلب دی چې د هغه دین سره کیناسته د هغه د دین خبرې اورېده په دینی مجالسو کې کیناسته لکه ته چې د رب العالمین سره ناسي او بیا دا ویل دي وصاحب لمن صاحبني ومختار لمن اختارني او سوق چې ما غوره کین غوره زیم غوره کوم دګي لړی غیرتی ذات ته غوره ومطيع لمن اطاعني او سوق چې زما خبره منی نو زیم خبره منم دواګان ولا قبلو خو زما خبره منی ما احبني عبد کله چې ما سره وبنده مینه کړی دا نو غوره ما قبول کړی دی لنفسي د خپل ځان لپاره واحببته حبا
لا يتقدمه احد من خلقي او دمر من وسركم جدي مخلوقاتك وسربسك دمر منك فهم يقولون زياد بدي مخلوقاتك اذا مور ميني ديكي الشك نشتي او نبا ديكي باس مباحثي الزورات شتي خز دمر مين نشي كول لخاون سرا بچي دمر مين نشي كول لبلار سرا او دمور سرا او پلار دومره مینه نشي کوله د بچو سره لکه څومره مینه چې مور د بچو سره کوي اوس الله وی کما سره د مینه وکړه نو زبر دومره مینه کوم چې یو مخلوق د سره نه کوي مطلب د مور او د میاندو د مینه نه زیات رب العالمین د سره مینه کوي خو بشر د دې ذکر ته لاغه سره محبت ساتي به وی من طلبنی بالحق وجدنی او څوک چې ما غواړي پر اشتیا او زما سره رابطه ساتینه ګوره ما مومی زوته ملاویګم ومن طلب غيري وسوك چې زمانه لو بچا بچ منډي وي په دنیا بسي په مخلوقات بسي ذليل ګرځي لم يجدني غوغو ته کولوکا الله ما به ونه مومي بیا رب العالمين وي وي ايه زمكي والو د دنیا چې تاسو سره کوم ده بدی چې د دوکنه شي وهلمو او رامنډي وای كم جيت يا الله من دوو إلى كرامتي ومصاحبتي ومجالستي رمندكي زما مجلستا زما سر محبتا زبد العزت تركم زبد الدنيا وخيرت تركم زبد العرس تركم أو تكلتا سمات رمن دوو على وأسارع إلى محبتكم نزبتا وصر بمينك بتاديوكم داوي فسيرت كرازي جدا خبر الله سبحانه وتعالى داود عليه السلام تكريوا ابو الدرداء رضي الله عنه دا نقل لي تيغيو بير كعب الاحبار توي كعب الاحبار ده يهود عالمه دير مشهور عالم دي يهود باتيشيو ويخبرني عن اخص ايه في التوراه دي خاص ايه بالتوراه كي سو ودي دغو كولاو كي اغايت خمانت هو ويغوي جي يقول الله تعالى الله بتورات كده خبر كده طال شوق الابرار الى لقائي يعني كانوا خلقوا اغا شوق او انتظار ما تديرو قد شوه ده يعني پا انتظار كي ناس دي او كلا جي وصده ده چاسر ملاوي دو قواري معمولي انتظار بي مو قد يعني كانوا خلقوا من ده انتظارو قد شوه ده والله سوي واني الى لقائهم لاشد شوقا او زګورې اني كان خلک چې څومره شوق ساتي ما سره ملاويدو دین زیات شوق زه ساتم د دوی سره د ملاويدو دا تورات کې وی دا خبر راغلی دا او به وسره وی دا خبره کړی دا مکتوب الى جانبها او خو دا وسره وی دا خبره مو من طلبني وجدني ومن طلب غيري لم يجدني دا خبره مونږ سره مخکې تیر شو داود علیہ السلام ویغت اللہ دا خبر کری وا یا داود داود اکم خلق چی زمان دا دین نووری زمان دین نووری مطلب زمان نافرمانی کی توبہ نو باسی کدوی تا پتہ ہو لگی دا چیز سمر پا شوق کی ما چی دوی دا گناہون پری دا توبہ ہو باسی لما تو شوقا الی ندر شوق نما ملشی پا ما باسی دا ګور دا ګرانګر خبر رب العالمین کی اکم چې توبه نو باسي الله دوه شوق کړي او دې خبره خو خله جدي توبه وباسي و من هغه حدیث دی هغه سړی نه جګه و خورک شه او به دا روح ملاوش د ډیر خوشالۍ نه سوي اللهم انا عبدك وانت ربي اللهم انت عبدي وانا ربك يا لوي زست ربي متزما بندي اخطا من شدت الفرح رسول سمو دیر خوشحالی نیچی دے خطا شو دا سڑی چی سمر خوشحالا و رسول سمو اللہ دے دین زیاد خوشحالی گی دے انسان پا توبہ بانے سکر رسول رب العالمین تو رجوع کی وی بیاو تدوی چی یا داود هذه ارادتی فی المدبرین دا گوری زمان شوق دے دا اغا خلقو دا پارا او اغا محبت دا اغا خلقو دا پارا چی گوری زمان تربت نرازی
فكيف إرادتي في المقبلين علي؟ لكم خلج زمان تربط روان دينا غوصر بدما سور محبتي يا داود. وداود ويدا خبر الله وتوي چه انسان تا زمان دير سخ زورت تي گوره زمان علاوه دا انسان سوك نيشي بخله زمان علاوه سوك جنت تي نيشي بوه زمان علاوه سوك دل رزق نيشي ورکوله زمان علاوه دل سوك دنیا نيشي ورکوله آخرت نيشي ورکوله نيشي نيشي ورکوله با دوله پکار دي زمان طرف ترهش دا الله سبحانه وتعالى سره دا ملاوه دو شوق دا ديو لذت تي او دا لذت آخر چه تا ملاوه کی چه خپل جون دا رب العالمين دا شريط مطابق تي رهي دا غنه تا پوشو که والله چه دا غسر با حروف نی چه تعبیر پی تا تاو کی جزمه بزره کی سوما شوق دا خپل رب سره ملاوه دو او دا جون دا دی خلکو سنگه دا باچهانو جونی زبی دا قسم خورم چه دا خلکو جون دا باچهانو جونی اگر که غریبانه نی اگر که بسر بانی سوره نی دا رب العالمین سره دا محبت او دا غیر سره دا ملاوی دو دا شوق دا غو دا پر یو سو رئی نور بی اثر نکی اگر که باغو بانی مرزی او دا دی مرز دلاسا اردو کی دا غو مات شی زخمون پا گرائی شی خود رب العالمین سره دا ملاوی دو دی شوق دیسی نشکری چاگ مرز ولی تکلیب نور کئی تا دا بچهانو جون نه دا بچهانو حقیقی جون خود داخلک تی رئی كم خلق جد رب العالمين سلم ملاويدو شوق ساتي الله سبحانه وتعالى منك بدغ خلقو كشمار كي كم رجي رب العالمين دا باچه يور کرينا ابو الدرداء رضي الله عنه بو دا خبره كولا وزما مرق دير خوخته ورگرو تي ول ابو الدرداء مرق دير خوخته ويها ول اشتياق اللي ربي ويجي الله سازر ملاوش زرمی دا بچی دا خپل رب مولی دی دا عظیم ذات سر ملاو شوی دا جی ستون آغا تا مات شوی دی ملاگان آغا تا تیتی شوی دی تندی آغا تا بخورو که لگولی شوی دی دا آغا دا پار خلکو خپل جسمون پری کری دی وینی دا خپل جسم نتوی کری دی دا آغا دا پار خلکو زن خوری کری دی چی تا خرب با دا غصر بدا ملاوی دو شوق سوما دیری نویزیم چی دا غصر ملاو شوی عبدالله بن زکریہ رحمه اللہ سلفو که او کس تیر شو آقا بداوی لو خویرت کمالا چا اختیار را کد دو خبرو بینا نعیش مئت سنه چیزو بری دنیا کی سو جون تیرو ما سل کالا و بینا ان اقبض فی یومی هذا و فی ساعتی هذا الدوام اختيار ده جي وصف مركيه ما بدي تيم بمركيه لاخترت أن أقبض في يومي هذا وساعتي هذا نزبه من جزا بدي تيم كمرشوه بدي وخ مرشو مرقورو تيولي وشوقا إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم وزيم جلال الله سلم ملاوشو دي پیغمبر سلم ملاوشو والصالحين أو دي نيكان وخلقو سلم ملاوشو عبد الواحد بن زيد رحمه الله بسلفك أغبى دا خبرك ولا يا إخوتا أي زمارونو ألا تبكون شوقا إلى الله تسجارينا شوق نلري بس لكي جد رب العالمين سلم ملاوشي دي دلاسة فكي تسوي جار كم سلم جد خبر رب سلم ملاوي دو شوق ساتي دي جاري دا جرا غیر اختیاری دی انسان دی سترگو لرازی ہو دی خلیل رازی او دا اوخ کی دی روانی شو زرخ ہوئی دیسی جاڑی جاگی تا پوس مکو او بیدا خبرو که علامن بکا شوقا الى سیدی او سوک چی دا خپل باچا سر دا ملاوی دو شوق ساتی و غیر پر جاڑی نو دا باچا بے دا خپل مخ دا دیدن دا محروم نکی محروم بے کی دا سر دا سنگ محروم شی رب العالمین دا کتونا ابو عبید الخواس رحمه اللہ بازار کے بروانو کلا کلا بیدا خبرو کلا واشوقا واشوقا دیل زیاد شوق می دے چا سر ملاوی دو شوق دے الى من یرانی ولا اراہو آغا زیاد سر چی وسمائینی و زینین لیکن رب چی وسمائینی او زمان دا خبری اوری
زمون دي قرب سر دي ملوي دو شوق دي او زمون دا خبر يا غوري منغين منغو يا الله تمنغيني او تو زمون غوري نو بس زمون دا خبر يا غوري نو زمون دا دوا قبولك جي من تخبل ملاقات نصيب كا او من تخبل ديدن نصيب كا زمون دا دنيا ندا بكار رب العالمين دا قسم خرم چې زمونږ د دنیا نه د پکار نم د بچی پکار دي نم د خزي پکار دي نم د مال پکار دي د رب العالمین د دیدن په مقابله کې داسې او رب العالمین سره دیدن غواړو نه الله ته مونږ کمزور او ته ګناګار او ته د خپل دیدن جلې د نصیب کا. حارث ابن عمیر رحمه الله سلفو دا واقعیت ته سبا دی راوړم چې ته سبا ته وری چې راو بزنو کې سومه شوق رب العالمین سره ملاوېدو وی هغه چې وکړه سحر شو سحر بر پاس دا خبره به وکړه وی سحر شو را باندې او زړه مې وسوم په دې خوشاله نه چې په دنیا کې مې سحر کو زما زړه خدای کېدو چې سحر به کم زیږی کم په آخرت کې سحر کم چې رب العالمین سره ملاو شي او وی کله چې به د شپې له تیارې راغله نو وی دا مې نه ده خوښ ولې وی زه م چې تیارو راتلو نه مخکې زه تللی د خپل رب سره ملاو شي هغوی د دنیا سره نه لګي او دغه خبره به روزانه کوله او شپېته کاله به تیر شي شپېته کاله به روزانه هغه دا خبره کوله زه به کله ملاویږم زه به کله ملاوی. قصه ابو الدحداح رضی الله عنه په دې کې سوچ وکړئ د خپل رب سره ملاویدو شوق چې دې شوق د هغه د زړه څنګه وړقو په دې بدن کې دننه. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وی کله چې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کو من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوق بالله لقرزور كي قرزة حسنا الله بقول بلغي وبدلك دير سور كي ويا أبو الدحداح رضي الله رسول الله تيبود يستروا كي وخ كرالي ويا رسول الله إن الله يريد منا القرض الله زمون قرز باريس ويا أبو الدحداح الله غواري كي خوي جل الله وارد يا رسول الله أقبل لاس رامخك كا رسول الله لاس رامخك كا ويا رسول الله فإني أقرضت ربي حائطي نزول بقرزك كا أقبل باغ طول وركوما شفك سووني باغ باغك ويدا دا غدي خوشحال شو ويا الله قرزك ويا الله وارد ويدا دا غدي شكر شوق دي توي كل شيء زمننا يوم محبوب إنسان قرزه وارد من قد الشرف قنوي جمانه قرزه وقته دا کوم سی عالم دې موږ سره ډیر مینه محبت کوو دا الله دې پر کله چې دا عالم په چا باندې خپل خدمت راوړي یو توي چې مال قرض را کنه دې خپل شرف غني چې ماته وي او رب العالمین قرض وغته او حدیث کوي ګوره وي زه به زاره ما دې قرضې ته مې دې ضرورت نه ځان دې پر علم دا خو دې پر علم چې تاسو له صدر کما او دا ماته نه رسې زما بندګانو ته برس خو تاسو له پر بلی کله کیږي دا دلیل په دې باندې یا یو مثال لې چې د سلف په زړه کې څنګه شوق د خپل رب العالمین سره ملاویدو دې شوق د لسر ابو الدحداح د زړه ولا قید کنه او هغه ورغه د شوق د لسر هغه د خپل باغ ټول ورکو د شوق د لسر هغه د هرڅه قربان کړو. د بدر په موقع کې په غزوه بدر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज وکړو د ټول صحابو په منځ کې او سی وی قوموا الى جنة عرضها السماوات والارض پس لار شيغه جنت جلاغي پلنواله د اسمانونو د زمکه پاند زبانه او الله می قسم وی جنن سو کوم جنگ کی واپس رانغه الا ادخله الله الجنه الا بجنت تبوزي. عمير بن الحمام رضي الله عنه زوان صحابي ود ناسو دریسور کجوري وسر پلاس کی وی رسول جنت تبوزي یو جنت تبوزي لكن خپل رب سره ملاوي هاوکه خپل رب سره ملاوي بخن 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 تک یو رسول مو تی سجلو جوتال یو رسول چې د ادریس سره کجور خوند هوګه ژوند او دا به زه خرم او بیا به رب سره ملاوي کوم زه لاړم کجور غذر کړو لا فقاتل حتى قتل جنگ یو کوټول ورزلی یو شوق او بجره کی ویلاغه پر واپس نرز می زبر خپل رب سره نه ملاوي شو زم بزلا او لا پرشتیا لا او خپل رب سره ملاو شو هغه جنت کې قدم کې خودو. بلال ابن رباح رضی الله عنه بلال ابن ابي رباح رضی الله عنه کله چې باغ باندې امر کراغه
او د مرګ د سخت به ډیره شنو دي خزي وته بخوا کی وا کربا ډیر سخت ده پتا باندې نن او په جلاش بلال رضی الله عنه اغه ته وی بل وا فرحا او د خوشحالی ټیم دي ته غم دي او د خوشحالی ټیم دي اغه ته د خوشحالی څنګه ته خپل حالات وګوره دنیا نه رواني بچی نه پاتې یو زده نه پاتې شوما د دنیا دا مرګري نه پاتې شوی نه غدا القى الاحب محمدا وحزبا سار به ملاوی کوم ته محمد سره دا کده مرګرو سره ملاوی کوم ته خوشحالی خبره کړه خفګان خبره شوق په زړه کې شوق د سره دا سوچ نه کړي زمونه خزه پاتې کی زمونه بچی پاتې کی بلکې په زړه کې دا وچی د محمد صلی الله علیه وسلم سره وکړه ملاوی کوم دا کده مرګرو سره وکړه ملاوی کوم دا شوق چې تاسو په زړه کې لګلې وزاله جواب ورک دا سوچ رته کړي چې زه وکړم ملاوی کوم دا غوسره دې کوم خلق الا من رحم ربي چې هغه به دا سوچ کړي نه دینه خبره واضحه شو چې دغه مؤمنانو په زړونو کې د الله نه غټ محبوب شتي نشتي والذين امنوا اشد حبا لله او به دا حدیث ووري امام بخاري امام مسلم دا حدیث اوري عجیب حدیث دی من احب لقاء الله سوک چې الله سره ملاوي د خوخي نو څه نتیجه کې سدي احب الله لقاء ولم تخخذ اجتماع سلم لوش ومن كره لقاء الله او سوقت الله سلم لويدن اخو خي كره الله لقاء الله سلم لويدن اخو خي علم داني اخو او قد ايش بالبرز مرشو نبيت خپل رب سلم لوي ها بيچر تجي سجين وما ادراك ما سجين سجين تجي او تا سپتر جي سجين سزيري اخو دی ومی زمکی لان دیو جیل لیل تا اللہ بنکی و بید قیامت بردی چر تبوزی بی جہنم تو واچین رخ پل رب سر ملوش کلا انہم عن ربهم یوم اذن لمحجوبون اللہ دا غب منز کی پردی زکی چیتا دا پسر لکی چیتا شوق نو دا پل رب سر ملوش دا خبر ہے نو خوخ چیتا رب العالمین سر ملوش بری دنیا بسی من دے والے نزتا تداوی ما کیف هو شوقک الى ربک ستا په ځل کې څومره شوق دی خپل رب سره ملاوي دو ستا په ځل کې څومره شوق دی چې خپل خالق سره ملاوي شي ستا په ځل کې څومره شوق دی چې هغه ذات سره ملاوي شي چې د مور په خېټه کې په دغه تیرو کې تنه خوراک درکو او تل ته پیدا کړي څنګه دې ستا کا شوق دا هغه رب سره ملاوي دو په باره کې چې هغه پتا باندې به شمار نعمتونه راوړولي الله في القرآن كوي من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت ويسوك جدا قبل رب سره دا ملاوي دو شوق بزرك ساتي الله وطي أغني أترى روانا دا امام ابن قيم رحمه الله وي ويبديزي كي الله دي نيكان وخلقه للتسلي وركي تستاسو دا شوق بپورش تسو ملوشي فإن أجل الله لآت دغنيته دخبل رب سره د ملاوي دو الله ودار روانه دا ندير دا خبر وازي شو جي خپل رب سره د ملاوي دو شوق کولو کې خلق بدري قسم لري اولنی قسم کم يودي ها نیکان خلق چې اميشه د غو شوقي د خپل رب سره د ملاوي دو اميشه سحر ما خام شپې د ورځې په مزدوري کې یو کني په منځ کې یو کني ورته په ځل کې شوق یې دا غوچت مؤمنان دي د دې دوه ځګونو لکه شی دي د شوق نه نور به کې سن راځي نور به کې راځي نه راځي به دویم کسان هغه دي دوی مرتبه والا کله شوق یې وکړه نه یې او دا غالبا مسلمانانو کې خلک دي لکه دا درس موږ ورېدو نو په ځل کې څه پیدا شو بیا به چت خلق بدی شوق باندې پاتې شي او نور خلق به سي اکم چې دوی مرتبه ولري به چې سار مزدوري لړو نو خبره شې شو پرون چې موږ به اورېدل وغه ختم شو اسی وته موږ ناسو او اسی هغه عالم خپل ځان سړی کو او فائدې ملو نو شوق ختم شو بیا به سوق به چې ته بیان ووري یا منځ ودرې نو شوق به راشي بیا به دې شوق لاړ شي کله راځي او کله نه راځي او دریم قسم خلق هغه دي مرتبه الغارقين چې بالکل غرق شي وي خلق دي پس کې غرق شي وي ها غرق دې ډوبېدو ته وي کنه پس کې ډوب شي وي په دنیا کې
نو چې سړی په دنیا کې ډوب شي دې ته خپل رب رایت شي نشي رایت دی کنه ځکه چې دې په دنیا کې ډوب شوی دی الله سبحانه وتعالی دې مونږ په دې اولنۍ مرتبه کې راولي دغه اوچتو مؤمنانو کې الله مونږ راولي ځکه مونږ ته دا وایو چې اې د الله بنده ځان په دې اوچتو خلکو کې شمار کړه همیشه شوق ساته خپل رب سره د ملاوېدو دې اوچت نعمت ته اوچت لذت ته تجربه وکړه د دې دومره خونی چې دغې بشه خون بل په هیڅ شي کې نه وي دا رب العالمین ته چې د سجدې لګېدلې دي او د سترګو نه اوښکې تلې دي او د زړونه د نیکانو خلکو چاودلې دي او د ملاګانې ماتې شوي دي په عبادتونو باندې خو د دې دپاره ماتې شوي دي چې دغه سره میلاو شو کنه نو ته م شوق ساته دغه سره میلاوېدو او په آخره کې که چېرته تپوس ته وکړو زمانه د یوم المزید په باره کې یوم المزید کم یو دی ها یوم المزید پیژنې یوم المزید یوم قیامت او که چېرته تپوس ته وکړو عن یوم المزید و زیارة العزیز الحمید او د عزیز او حمید رب سره د میلاوېدو چې دغه د دیدن به څنګه کېږي په آخرت کې د هغې دپاره اولنۍ خبره دا لازم ده چې ستا په زړه کې به شوق وي په دنیا کې او په آخرت کې به د هغه دیدن کې لکه څنګه چې د سپومۍ په څوارلسمه شپه کې چې دی ښکاري څومره واضح ښکاري دغه شان به دا جنتیان خپل رب ویني په دې باندې متواتر حدیثونه راغلي چې دا صحیح برنه حدیث ته انس بن مالک ابو هريره ابو موسى ابو سعید خدری رضی الله عنهم اجمعین ټول له روایت راغلی غو تفصیل لنه شو او په ټول کې د دې چې مسلمانان به خپل رب دیدن کوي او زه به ته لند دا بیان کوم چې دا دیدن به څنګه کوي چې ستا په زړه کې شوق پیدا شي نبی ووره یوم ینادی المنادی کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنمیان جهنم ته لاړ شي وقضی بینهم بالقسط او په انصاف سره به د هغوی په منځ کې فیصله وشي نو څوک چې جهنم ته تللی دی د الله په عدل او انصاف سره به تللی او څوک چې جنت ته تللی دی نو د خپل رب په رحم باندې به تللی دوی به مشغولي په دې نعمتونو کې مبارک شي او بله مبارکي ورکوي إلا قيلا سلاما سلاما او ده هر طرف رو سلامونه بخير علي مبارك شا جنت ترالو و ده غمنس كي با آواز كون كي آوازو كي يا أهل الجنة اي جنتيانو طول بغلي شي بره بقولي جي قولي سي چلي إن ربكم تبارك وتعالى يستزيركم اللا تاسو خبل زيارت لرغوالي فحي على زيارته نرازي لا غير زيارت لا وطول يوم بتقول يوم بيجي سمعا وطاعة وقوارد من در وينهضون إلى الزيارة مبادرين من دي بجيو وشور بجيو خليك بروانش نا حتى إذا انتهوا إلى الوادي الأفيح يو زيت بورسي الذي جعل لهم موعدا چې په دغه ځای کې الله سبحانه وتعالى په دوی باندې زیارت کوي وجمعوا هناك الطول بل ترجمه شي امر الرب تبارك وتعالى بكرسيه فنصب هناك رب العالمين دبر به کرسی ولګي فنصب هناك دا بده کې غوډی شي ثم نصبت له منابر من نور او بیا به نور نه جوړ شي منبرونه راوړي شي ومنابر من لؤلؤ او د ملغلرو نه جوړ شي ومنابر من زبرجد ومنابر من ذهب ومنابر من فضه من المسك قسمه قسم منبر وکي خو دی شي دی به وسکینی دا به چا لپاره ای نه بس کله چې دوی به د خپلو مجلسونو کې کینی
دا منبرونه کې خو دی شو کنه په دې منبرونو کې هر سړی نصیب دی د درجو مطابق اوچت منبر بکی دی کم منبر بکی ټول اوچت دی منابر من نور نور نه جوړ شي بیا به لؤلؤ بیا زبرجد بیا ذهب بیا فضه بیا مسك كلا شو يدكيني واطمأنت بهم أماكنهم أخم تمينش بالإخفال زينو كي نادى المنادي يوكسو بيها وازك يا أهل الجنة يا جنتيانو إن لكم عند الله موعدا الله سر الله توصل يلوز كره أو الله غواري جاخبل لوز بوركي ندوی بوچ ما هو دغه سب بل سنه مت جلاله مونږ را کوي الم يبيض وجوهنا زمونږ د مخونه جسمین کړي ويثقل موازيننا او زمونږ د تلي چې درنې کړي وي دني کانو دا او مونږ یې جنت ته بوتلو او مونږ یې د جهنم نه بچ کړو وي دوی به دا خبرې کوي الله اکبر دا باس برواني فبينما هم كذلك دو بدغ حال بني خبر براني إذ سطع لهم من نور إذ سطع لهم نور أشرقت له الجنة اقدم بديش الرنا نور راح كارش يجرا جنة بطول رناش دي بريانش فرفعوا رؤوسهم دي بالأخبار سرون يجل كي يسي جل ودي خبر تقول كذي فإذا الجبار جل جلاله وتقدست أسماؤه قد أشرف عليهم من فوقهم رب العالمين بو تراخ كاري شي دبري دو بدا خبرك جبار قهار غفور رحيم رب العالمين أبرخ كارش أو جراخ كارش الله بو توي يا أهل الجنة سلام عليكم سلام دي بتا سبحانه ندیب ہوتا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم وجد دین خد جواب بدوی سر نہیں ندیب ہوتا ویچی اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذل جلال والاکرام فیتجلا لهم الرب اللہ برخ کارشی یضحکو الیہم او الله بخان دي سكنا الأفكاري جي سلام واجي بخان دي وبيبوت الله يا أهل الجنة جنتيانو ني أولاني خبر بدوي دا ووري بيد رب العالمين أين عبادي الذين أطاعوني بالغيب ولم يروني هذا إنسانان چيشو با غيبو باني جيمان رولو زينوم لدله چيشو فهذا يوم المزيد نند مزيد الدير وركول ورزدا فيجتمعون على كلمة واحدة ويطول بيو خبر بني بيو خبر بني اتفاقك أن قد رضينا يا لا من سنا رازي وفرض عنا زمننا رازيش بس يوم المزيد كمن سيد دقة غوار تزمننا رازيش الله وتجي يا أهل الجنة جنتيانو إني لو لم أرض عنكم کزه چر دستا سونه رازی نوه نوما بیتا سول ترا وستیم نوه دلتا وزا اصلا را ولم جزتی رازیم نجی تا سول ترا غلی نو تاسو نظر رازیم هادا یوم المزید فاسألونی یوم المزید سو علیکن فاجتمعون على كلمة واحدة بابا اتفاقو كي بيو خبر باني ارنا وجهك ننظر اليك يلا مجد اخبر مخرخ كاركي جي من جيبي يوم المزيد دي جدا بكي غوالوزا رسول الله صلى الله عليه وسلم فيكشف الرب جل وعلا الحجاب اغكم پردچ و د دوی او د الله په مینس کې دغه پر د الله خپل مخ نه لخ کاره کړي او الله را ښکاره شو دوی سره خبرې کول او مخ وته نه را ښکاره کړي د پرده پر رب العالمین او چته کې وي ته جل لهم فيغشاو من نور الى رنا بد رب العالمين دې مخ دراشي په دوی بولږي و انسون كل نعيم عينو اگر طول دے جنت اگر نعمتوں نے بیتی گیرش اوی کہ اللہ دا خبر نوے لکلے چی دوی با نس وزی نو دوی با بدغ ورس وزی دلے وی خو اللہ لکلے چی دوی با نس وزی دی بدنونی کو تا رب العالمین یو طاقت چولے
وي او بدغه ورزباني او دا ډیره عجیبه خبره ده. ولا يبقى في هذا المجلس احد الا حاضره ربه محاضره. او بدغه مجلس کې وایي څوک نه مگر رجر خپل رب سره خبري وکي. الله وته يا فلان بلانيه په نمبر نمبر بر خلک دي اتذكر يوم فعلت كذا وكذا او رزت يا ده غدي سي جدي كليو غدي سي دي كليو ما ده تويلي مو جدي سي مكو هو ري تاكلي وو بس ده غاغا نا فرمانياني بوت الله روخي ندي بوتي يا ربي ألم تغفر لي تا زب خلي نيم الله بوتي بلا ولي مني بخلي بمغفرتي بلغت منزلتك هذه تاخذ لي بخاني دلا سلت لا غلي جماعه نيو بخلي تلت سنغراك تذ رب العالمين سرا لديدن ببارك ما تاسو مختصري وخبره وكرا چي بدي طريقه بني بد رب العالمين ديدن كي خدا ديدن اغه چاته ملاوي كي چا پوزله كي جي شوقي چا سر د ملاوي دو ده رب العالمين سر ملاوي دو ذكر رب العالمين بالقران كي سوي وجوه يومئذ ناضره بعض مخونو په هغه ورځ باندې رڼا وي تکسمین به وي پړقېږي به نور به پکې الى ربها ناظره خپل رب ته به دا مخونه ګوري رب العالمین ته به ګوري دا ګورې معمولي خبره مه ګڼئ په جنت کې اوچت نعمت دی خپل رب ته کته او په جهنم کې اوچت عذاب دی د رب د دیدن نه محرومه کېده اوچت عذاب دی او شخ عذاب دی او دلته اوچت نعمت دی چې خپل رب وویني هغه رب وویني تا چې په غیب باندې ایمان راوړی او په داسې حال به ویني او تا سره به محاضره کوي تا سره به خبرې کوي که جنت ته لاړې هلته به درسره خبرې کوي پلانیه تا په هغه ورځ باندې دا کار کړی په پلاني ټایم دې کړی ته ما ویل نو چې مه کو یا الله ته خو زه بخل نو بخلی خو مې خو هسې خبره ته کړم او کومه نه وي بخلی الله وي دلته راتلی هم نه شو بیا د دې دیدن د اندازه دا به ستا د اعمالو مطابق وي چې له چا اعمال ډېر اوچت وي هغه به موقع به ورته بار بار میلاویږي له چا هغه چې لږ کمزور وي هغه ته به لږ کمه میلاویږي چا ته به د هغې نه کمه میلاویږي د اعمالو مطابق به وي دا خبرې او صرف دا صرف دای دی په جنت کې چې موږ شوق ساتو او دا محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم په کوم ځای کې هغه سره به میلاوشي بیا صرف دای دی دا نور پیغمبران موسی علیه السلام عیسی علیه السلام داود علیه السلام ابراهیم علیه السلام آدم علیه السلام ټول بلته صرف دای ابو بکر الصدیق رضی الله عنه عمر بن الخطاب رضی الله عنه عثمان علی دا نور صحابه رضی الله عنهم اجمعین دا ټول بلته صرف دای السلف چې زمونږ تیر شي دا علما نیکان خلق دا ټول بلته په کوم ځای کې ملاوی دا په جنت کې ملاوی حدیث کې راځي دوی به یو بل ملاقاتونه لزی یو بل کربزی بازار به د جمعې په ورځ لګي هغه بازار کې به یو بل سره ملاقاتونه کوي نعمتونه خنداګانی خوشالیانی غمونه به ختم شي هرڅه به ختم شي ځکه چې دې سړي غمونه به دې ختم شي ځکه چې د رب العالمین د پاره ډېر غمونه اوچت کړي وو د رب العالمین د پاره ډېرې سختۍ په دنیا کې تېرې کړي وې دغه به بندګۍ کې ډېر کړېدلې وو ډېر ستړی شوی وو دلته د رب العالمین هغه هرڅه ختم کړو او کوم سړي چې دنیا کې مزې او چرچې کړې دي رب العالمین ته یېر دی دین ته یېر دی آخرت ته یېر دی بس په دنیا پسې منډې وي د زناورو په شان شهوت پوره کوي او خېټه ډکوي د ته خو مزې وکړې که نه پیسو پسې ګرځېدو په شهوتونو پسې آخرت کې والعیاذ بالله جهنم ته به لاړ شي داسې د سختو ځي ته به لاړ شي چې دنه به هغه ټول نعمتونه هېر شي شوق په زړه کې ساتي ساتي وي که نه به ساتي الله سبحانه وتعالی دغه شوق زموږ په زړه کې پیدا کړي الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د خپل دیدن را نصیب کړي الله سبحانه وتعالی دې موږ په جنت الفردوس کې د خپل خوږ پیغمبر او زموږ د زړه د سر سره او زموږ د امام سره او زموږ د قدوي سره او زموږ د زړه د سر سره محمد صلی الله علیه وسلم سره الله زمو ملاقات وکي دا غد مرګرو سره الله زمو ملاقات وکي زمون چې کوم مشران مړي دي الله سبحانه وتعالی دا ټول وبخ او کوم چې پاتې دي مؤمنان الله دې دا ټول جنت ته بوځي الله دې زمون دا ټول دی وبسره په جنت فردوس کې ملاقات وکي او ځکه مؤمن مؤمن تداوي
او زمتا استداوی ما کبدی دنیا کی زم ملاقات نصیب نشو بیا چرتا او دا مرگ سب پتلی دا حدیثی سب پتلی کی دی چنن دشپی زمر سبار تا سر ملاو نشم کی دی تاسو کی کس بیا ما سر ملاو نشی نو طول یو بل توایو چی دا ملاوی دو زیب انشاءاللہ کم زی ابا جنتی جنت کی بای کم چی مخ کرانا با دی بلت انتظار کئی ان دیسی شوق تا پزلکی انشاءاللہ او دار بان